پختانه لر زنده باد پختانه بر زنده باد د باچا خان د مخه ټول شنغر زنده باد رڼا سپوږمۍ هم کوي خو مړل مر زنده باد د چا خایز زنده باد د چا نظر زنده باد یبنو ګل یارا ستا مازیګر زنده باد خو دغه نظم درته ویم چې جمعات کې په منبر ناس ملا خپله قصه وکړه بهر د پیزارځای سره چا خپله قصه وکړه زما په غوږو راغله هوا خپله قصه وکړه زه غلی پاتې نه شوم جمع خپله قصه وکړه نو لږ واوره ملا پکې د مستو مستو هورو ذکر وکړو یو شیخ پکې د خپل باغ د کجورو ذکر وکړو هوا راته د کونډو او مجبورو ذکر وکړو جمع پکې په تش لاس د انګورو ذکر وکړو نو خبر یې د ټولو نه اول وشوې په ما پسې کنځلې بیا غلې پټې پټې په ملا پسې کنځلې سپور زلفو ښکلو وکړې په هوا پسې کنځلې یو دې لیونی ونکړې په چا پسې کنځلې نو ستا خیال دی یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم د عدم تشدد په فلسفه باندې ښه کلک یم خلاف د جنگ جګړې بم بارود او د ټوپک یم پښتون یمه د دې خلکو د لوبو چنچڼک یم نو ته ګوره چې نوې اسلحه راشي په ما تجربه کیږي زما په دې کپره څه ویړیا تجربه کیږي پښتون یم په ما هر ناروا تجربه کیږي په دې زخمی وجود هر بلا تجربه کیږي خو زه خیر دی زما به په رګونو کې سړه وینه وچیږي دا زړه به مې یو وارې بغاوت ته تیارېږي دا ژبه به اوس دغسې ریښتیا غږېږي که څوک پې خفه کېږي او که څوک پې خوشحالېږي زه مړه زه نور په خپلو غوښو پردي سپي نشم ساتلی او دا ځینې بې ضمیره بیا بیخي نشم ساتلی په خپلو وسایلو ستا بچي نشم ساتلی بس نورې سپورې کرښې په تندي نشم ساتلی ژوند څه د ماتو بنګړو بار دی ویر مو په خال باندې په کار دی خوار پکې خان پکې خوار دی چې زمرود پیداوار دی زه په هغې وطن کې لوږې تېرومه که د خندا یم نو باید خندا راپورې وکا خبرې ستغې وکا سپکې وکا سپورې وکا ستا اصلیت تصویروي ستا تربیت راښایي که ستړی شوی نه یو څو کنځلې نورې وکا په خپله خاوره موږ اختیار د بل چا چرته منو دا بدماشي دې د اټک د پولې پورې وکا بسم الله الرحمن الرحیم ډېره زیاته مننه د نثار مومن لالا دومره ښایسته پروګرام او بیا زموږ غوندې واړه واړه خلک یې پکې راوبلو ډېره مننه یې کوم د دغې مومندو د خلکو چې دومره مینه یې ورکړه د خپلو مشرانو له ژوندي راته اوسئ خو څنګه چې دغه مشران د خپلو وسایلو خبرې کوي د خپلو وسایلو تپوس وکړي چې بچیم د عربیانو سره او د انګریزانو سره او د بلا نورو خلکو سره مزدوریان نه کوي چې په دې خپل وطن آباد شئ تعلیم وکړي ستاسو بچي خپل حق وپېژني نو دغه خبرې به راته بابک صاحب وکړي نثار مومن لالا به یې وکړي مولانا صاحب وکړي ډېرې خبرې زه ګورمه که څه شعرونه راته یادو هغه شعرونه درته ویمه چې بو بلا پیریان او میریان پېژنم غلی یم خو خپل قاتلان پېژنم بو بلا پیریان او میریان پېژنم غلی یم خو خپل قاتلان پېژنم وخ راله سپېړې داسې راکړې چې اوس پکې یاران او ماران پېژنم درې رنګه بېره غر چا نیولی خو زه پکې سوچا افغانان پېژنم درې رنګه بیرغ هر چا نیولی خو زه پکې سوچا افغانان پېژنم ړوند کوڼ یې ګونګی یې بې احساسه یې او څنګه به پتا باچا خان پېژنم ړوند کوڼ یې ګونګی یې بې احساسه یې څنګه به پتا باچا خان پېژنم او دغه نظم درته ویمه چې پورا صدی جنګ وشو د تباهۍ جنګ وشو یو وایي ما وګټو بل وایي ما وګټو څوک وایي انګریز وګټو څوک وایي ملا وګټو یو لیونی ناست دی او دغه خبرې اوري ځان سره داسې وایي د دوی مازغه خراب دي جنګ څوک ګټلی نه شي په جنګ کې ګټه نشته جنګ سراسر تاوان دی که مو یقین نه راځي دا کونډې رنډې شمار کوي
دا یتیمان شمارې دا ړنګ کورونه شمار کوي او دا برباد زړونه شمار کوي کچرې دا ګټه وي کچرې دا ګټه وي نو تاسو ګټه وکړه یو نوی جنګ شروع کړئ چې نوره ګټه وکړئ زهر به وخورم زړه به وکړم نور څه کوی شم څه به وکړم زهر به وخورم زړه به وکړم نور څه کوی شم څه به وکړم بس ځان به مړ کړم ښه به وکړم هندوستانی مېړه به وکړم په پښتنه خاوره دوه ځله کونډه شم زه د خپل زړه منم زه د هیچ چا نه منم ته باچا خان نه منې زه جوزه تا نه منم که دنیا ما منی خو زه به دنیا ومنم که دنیا ما نه منی زه دا دنیا نه منم که ملا ما ته غوږ شو زه به ملا ته غوږ شم که ملا ما نه اوري زه دا ملا نه منم او دغه زوړ نظم درته وایمه چې پرون د کلي د خوا غره لمن کې په سوړ سحر او لیونۍ یخنۍ کې ما یو ماشوم لخته په لاس ولیدو ډېر په تادی ورله نږدې ورغلم ما ویل بچیه دلته څه کوې ته ویل یې کاکا زما چیلۍ ورکې دي یخنۍ مې کېږي رانه خپې ورکې دي غوږونه یې هم یخنۍ سره کړي شان وو بیا یې په وړه نازکه خوله غلي شان ویل یې کاکا یو سادرګۍ به نه وي دغه خبره یې زما په زړګي لکه د تندر غوندې پرېوتله زر مې د سره خپل سادر راکوز کړو هغه ماشوم مې پکې ونغښتو سم چې نور راوختو ماشوم ګرم شو ویل یې کاکا زم چې چیلۍ وګورم رانه روان شو په تلو تلو کې وې کاکا که بیا زموږ په لار تېرېدې ما له یو زوړ پالتو سادر راوړه دا ماشوم هم د چا بچی و که نه دا چې سحر کې په چیلو پسې تلو نازکو ګوتو له قلم په کار و دله د علم هم څه غم په کار و دی به د غره په سر کې څه زده کوي دی چې نامې د بوټو نه زده کوي زما د قام دغه پښتون بچی چې د تعلیم نه ناخبره لوی شي دی به په نه خبره شر هم کوي خو دی به سبا له ترهګر جوړېږي ولې چې دی د څه نه نه دی خبر د دا دنیا لیدلې نه ده دی د یو داسې منزل په لور مزل کوي چې دی به هیچ چرې هم منزل ته ونه رسي زه دا منم چې دی بې پلار او بې موره نه دی کور هم لري د غره لمنې ته بې کوره نه دی خو دغه ګل او ګلالۍ ماشوم چې سحر روان شي د غره سر ته خیژي د دی د کلي او د کل ماشومان بستې په غاړه کړي او سکول ته لاړ شي د ده زړه نشته ولې دی بس ارمان نه لري دی چې د ځمکې په سر ګرځي نو اسمان نه لري د ګل نه یو په دوه ښایسته ده د سپوږمۍ خور ده خو سپېره ده په دنیاوي دوزخ دېره ده جاړي به نه مورې مهره ده جنۍ یوازې د ټول کور کمی کاري د ملانو د پګړو نه د دې رنګ په رنګ جنډو نه د بدل بدل نارو نه یا ناسیحه پته لګي ډېره سیحه پته لګي ښه واضحه پته لګي نه به یو شي نه یو کېږي دوی به ټول عمر ډبېږي ډېره مننه.